در نشست دوم پروسه کابل حرفهای جدی و مهم در پیوند به مبارزه با هراس‌افکنی میان حکومت افغانستان و نمایندگان کشورهای منطقه مطرح شده است. سوالاتی که اساساً همه آنها باید ارزیابی شود و کشورهای منطقه نیز پاسخ قناعت بخش مطرح کنند که تا این لحظه سکوت این کشورها در برابر حکومت افغانستان نشان می‌دهد که جریان‌های پیچیده در منطقه تلاش دارند بازی مبارزه با هراس‌افکنی را سخت‌تر بسازند. از پاکستان آغاز کنیم. بحث داعش و کنترل مرزی را مطرح کرده است که در پاسخ حکومت افغانستان موارد زیاد مثل هویت داعش در شرق کشور بوده که پاکستان در برابرش سکوت کرده است. جدا از این موارد مثل مبارزه با مرکزهای هراس‌افکنان در آن سوی مرز و راکت پراگنی‌های پاکستان از سوی کابل مطرح شده که باز هم جز سکوت پاکستان حرف دیگر وجود نداشته. روسیه، چین و ایران همچنان نگرانی‌های خود را از افزایش داعش در افغانستان و بحث انتقال آن با چرخبال‌های مشکوک را مطرح کرده که این ادعا بار بار از سوی روس‌ها مطرح شده، اما وقتی کابل می‌گوید مدرک در این زمینه ارائه شود و اینکه از کشورهای منطقه‌ای داعش وارد خاک افغانستان می‌شود، پاسخ همسایگان سکوت است. در کل روی این موارد با مهمانان هم در حاشیه خبر امشب بیشتر بحث خواهیم کرد. با ما باشید. به حاشیه خبر امشب خوش آمدین. مهمانان من در این برنامه آقای زکریا عضو مجلس نمایندگان و همچنان آقای گل احمد کمین فعال سیاسی. مهمانان شما را به بحث خوش آمدید میگم. آقای کمین، در آغاز میخوایم از شما بپرسم، اساسا در نشست دوم پروسه کابل بحث‌های هم مطرح شده که تا حال از دید رسانه‌ها و مردم افغانستان پنهان بود و جدا موارد مهم منطقه‌ای است این بحث‌ها که کشورهای منطقه یک سلسله ادعاها را در پیوند به هراس‌افکنی در مورد افغانستان مطرح کردند که بعد با پاسخ حکومت افغانستان روبرو شدند و دقیقاً در برابر پاسخ حکومت افغانستان این کشورها چیزی به گفتن نداشتند، مخصوصاً پاکستان، روسیه، چین و ایران. چرا؟ د سپېڅلي څښتن په پاک نامه سلامونه تاسو او د یک تلویزیون ټولو لیدونکو ته. واقعا د کابل پروسې دوهمه غونډه ډېره ښه ترسره سول او یو ډېر ښه عنوان یې درلودی، پیس اینډ سکیورټي کوآپریشن، چې واقعا د نړۍ ډېرو هیوادونو حمایه کړه او په دې غونډه کې په تفصیلي شکل باندې د سولې په اړه د افغانستان حکومت خپل دریځ څرګند کړ چې دا د لومړي ځل لپاره په تېره یوه نیمه لسیزه کې یوه ډېره ښه بېلګه ده او یو ډېر ښه کار وسو. تاسې ګورئ له ډېرې مودې څخه موږ ښه همسایګان نه لرو. زموږ همسایگان همیشه دوه مخی پالیسی دلته عملی کړي دي، همیشه د افغانستان د نظام د حکومت د تضعیف کوشش کړی دی، همیشه د تخریب کوشش کړی دی. واقعا لکه څنګه چې تاسو وویله، هیڅ یو همسایه به د افغانستان د حکومت د سوالونو جواب ونه لري او د هغو ادعاو چې افغانستان حکومت یې لري د ثبوتو سره د هغو په اړه باندې هیڅ یوه همسایه تر اوسه پورې صادقانه اقدام نه دی کړی. د افغانستان د معضلې د حل لپاره همیشه یې دې اور ته لمن وهلی ده او په تاسف سره هیڅ ښه ګاونډي نه دي پاتې سوي او موږ د څو لسیزو په جریان کې له دوی څخه هیڅ ښه خاطره نه لرو. یوه ورځ احمد حمایه کوي، بل ورځ د احمد په وړاندې محمود حمایه کوي چې همدغه ناتار په افغانستان کې جوړ دی او متاسفانه د دې همسایګانو پالیسیانې او ستراتیژیانې د افغانستان په وړاندې تخریبي دي. دوی همیشه کوشش کړی دی چې یو وروسته پاته ضعیف او خوار افغانستان په ګاونډ کې ولري، چې د همدغو پالیسیانو نتیجه ده چې نن په افغانستان کې اور بل دی او که همدغه پالیسیانې او ستراتیژیانې د همسایګانو په دې شکل باندې ادامه وکړي، دغه اور به د دوی کور ته ننوځي او دغه منطقه له سوریې څخه نیولې عراق، ایران، افغانستان و پاکستان به په یو جهنم باندې تبدیل. ممنون. آقای زکریا، یک بحث حداقل بیاین از پاکستان آغاز کنیم. وقتی در این گفتمان در همین نشست دوم پروسه کابل حکومت نماینده پاکستان بحث داعش را مطرح میکنه و تهدید داعش را در مورد افغانستان و از طرف کابل نمایندگان افغانستان مطرح میکنن که داعش خب بالاخره در شرق افغانستان از او طرف خط دیورن میه و بحث راکت پراگنی های پاکستان و ده ها مورد دیگه. دقیقاً پاسخ واضح نماینده پاکستان در برابر حکومت افغانستان نمیده، با آن هم حکومت افغانستان خانی میشه که یک گفتمان دو جانبه باید شکل بگیره و برزی هم پاسخ نداره. واقعا پاکستانی ها در سیاست های منطقه‌ای در برابر افغانستان چگونه بازی میکنن؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام به شما جناب کمین صاحب، بیننده تلویزیون یک. سیاست پاکستان واضح است که
منافع کلان افغانستان رو به مخاطره مندازه و در هدف اصلی پاکستانی است که به سیاست خارجی افغانستان تسلط داشته باشه و کسانی که جنگ نیابتی به منظور اهداف استراتژیک پاکستان میکنه اونا رو به گونه دفاع کنه، حمایت کنه و هرگز این ملامتی رو قبول نمیکنه با واسطه که تمام جهان موضع‌گیریش برای پاکستان تغییر کرده. تمام دنیا مرکز آشوب جهانی و حمایت طالبان پاکستان رو میشناسند. اینا همیشه از واقعیت‌ها فرار کردن و با این بازی که هم خود بازی میتن و هم جهان به شکل برای خدا مشکل خلق کردن و به مردم افغانستان هم. اما این مربوط میشه به حکومت افغانستان که باید لابیگری خوب کنه، اسناد یعنی مستندسازی کنه اعمال پاکستان یک جا با طالبان و این به دنیا نشان بده و حرکت‌هایی را آغاز کنه که تا پاکستان بیشتر تجدید شود، از لحاظ سیاسی باغ داشته باشه. آقای زکریا، برداشت شما از این دو نشست پروسه کابل چی است؟ مخصوصا از نشست دوم که چقدر حکومت افغانستان تانست خوب بازی کنه در بین کشورها؟ ببینین جامعه جهانی با ما کمک میکنن، دنیا شناسایی کردن که تروریسم برای ما و دنیا خطر است. اینا پول میتن اساکر خود روان کردن، ما را بر شکل حمایت میکنن، در جهت زیر ساختای ما کمک کردن. یعنی افغانستان که انفراستراکچرش از بین رفته بود، جامعه جهانی کمک کردن. اونا هم از ما توقع دارن که در این راه گامای برداریم. در پولی از این که اساکر ما سنگرها بر علیه تروریسم میجنگه، باید در سیاست کلان جهانی هم ما حرکت‌های داشته باشیم. و یک حرکتی از در جهت تقویت دیدگاه و استراتژی سیاست خارجی ما که به دنیا نشان بدیم که ما جنگ طلب نیستیم، جنگ سر ما تحمیل شده، ما طرح‌هایی داریم به خاطر خاتمه جنگ. یک حرکت خوب بود. اما در کل اگر ما اینا رو محاسبه کنیم، مصالحه داشتن شورای صلح با کسایی که با نرمای جهانی، با استاندارد جهانی، با قوانین موازین بین المللی و قوانین افغانستان، قانون اساسی افغانستان، بیرق افغانستان و سرود ملی افغانستان باور نداره، با اینا مصالحه کردن به نظر ما وقضایی کردن است. اما این طرح ما ناگزیر هستیم بدیم به دنیا و در این ادامه سه پیغام بزرگی است که حکومت افغانستان همیشه یا شعاری را که حکومت افغانستان داده: ادغام مجدد، مصالحه ملی و عفو عمومی. ما خواستیم که نمی نقطه نظرات به دنیا نشان بدیم که ما خواستار صلح هستیم. ما برای طالبان فرصت میتیم که باید دوباره در جامعه مدغم شوند. اگر تحصیل یافته هستند در مسلک و کارهایی که توان دارن، برشان فرصت هست. مثل دیگه انسان ها شاید یک فرصت بسیار خوب نباشه، مثل که برای تحصیل یافته ما در شرایط فعلی نیست. بیاین با هم یک جا کار کنیم، فرصت ها رو ایجاد کنیم، از شرایط خوب افغانستان بهره برداری خوب شود، هم ما بهره برداری کنیم و هم همسایه‌های ما. این حرکت ها پیغام بسیار مثبت دارند. اما مصالحه اگر دیدگاه ما باشه، هدف ما باشه، امکان نداره، به خاطر اینکه پاکستان اراده مصالحه را نداره و برای طالب وقتی هر باری که ما مصالحه را مطرح میکنیم، آیسای بر از او شعارهایی میته که مصالحه ناممکن است. مثلا طالب میگه من میخوایم مذاکرات خود با آمریکا آغاز کنم، در حالی که آمریکا اینا را تعریف تروریستی کرده. مجلس سنا آمریکا، کانگرس آمریکا هیچ وقت حکومت خود اجازه نمیده که با تروریست در یک میز بشینه. این به این معنی است که پروسه صلح به یک شکل پاکستان سابوتاژ میکنه. ممنون. آقای کمین، مورد دیگه که روسا در این نشست به عنوان یک نگرانی مطرح کردن و بار هم در گذشته روسا مطرح کردن که چرخبال‌های مشکوک بالاخره داعش در نقاط شمالی افغانستان انتقال میده. اما وقتی که حکومت افغانستان خواستار سند و مدرک میشه از نماینده های روسا در نشست پروسه کابل، اینا سکوت میکنن. واقعا روسا با بحث داعش در افغانستان میخواین چگونه بازی کنن و این سکوت واقعا چی را نشان میده؟ منطقه کې چون د داعش په اړه باندې مختلف نظرونه دي او داعش ته په یو لوی خطر باندې کتل کیږي، که څه هم په سوریه او عراق کې د داعش کمبله ټوله سوې ده، خو لا اوس هم داسې ادعا کېږي چې په افغانستان کې د دې په مخ پر وده دي او لکه څنګه چې تاسو اشاره وکړه چې په طیارو کې انتقال او دا مسایل دي، دا ادعاوې دي، خو لا تر اوسه پورې تثبیت سوي نه دي.
زه فکر کوم چې د دې پر ځای چې یو پر بل باندې ملامتیا واچو، یو بل ګرم وبولو او پړې وبولو، ښه به دی چې یو له بل سره همکاري ولرو. صادقانه همکاري ډېره مهمه ده. مثلا ایران کله چې طالبان په 90 کلونو کې را پیدا سول او حرکت یې وکړي، مخته تلل، تر هغه وخته پورې دوی د امریکا پروژه بلله، تر کومه چې دوی د امریکا سره په جګړه کې اخته سول. کله چې طالبان او امریکا په جګړه کې اخته سول، نو بیا ایران ومنل چې دا د امریکا پروژه نه ده، او د طالبانو په وړاندې شمالي ټلواله حمایه کول، سلاوي ورکولې، نظامي رهبري یې په لاس کې وه، پیسې ورکولې، تر څو د دې حرکت مخه ونیسي. هغه پروګرام چې خلاص سو، نن بیا دی طالب حمایه کوي د افغانستان د حکومت په وړاندې، او دا د ځان حق بولي، دا دوه مخې پالیسي. نو افغانستان څخه بیا څنګه ادعا کولی سي چې ته داعش حمایه کوي او هغه ماته خطر دی؟ کله چې ته د افغانستان د حکومت مخالف حمایه کوي، هغه ستونزه نه ده، او افغانستان باندې بیا دا ادعا کوي که څه هم دا تثبیت شوی نه ده. مورد دیگه هم هست که حداقل این کشورهایی که ادعا میکنن که داعش بالاخره در افغانستان میه، خوب اینا جغرافیای اطراف افغانستان هستن، پس زمینه ابتدایی در همین جغرافیا برشان فراهم شد؟ په هیڅ صورت نه. افغانان هیڅ کله د تاریخ په اوږدو کې د چا په چارو کې لاس نه دی وهلی، نه چا کې مداخله کړې ده، همیشه مظلوم پاتې سوي دي، همیشه ورباندې ظلم سوی دی، او په تېره یوه نیمه لسیزه کې نهایت ډېر د سولې په اړه باندې هڅې کړي دي. که چیرې موږ ښه ګاونډیان درلودلی، دوی باید زموږ سره په سوله کې همکاري کړې وای، صادقانه همکاري دوی کولی سوای. خو متاسفانه دوی همیشه د افغانستان د حکومت نظام په وړاندې مخالفتونه تقویه کړي دي. هغه ډلې چې هغوی اختلاف پیدا کوي، هغوی یې حمایه کړي دي، سلاوي ورته توضیح کړي دي، او همیشه د افغانستان د اقوامو د سیاسیونو په منځ کې تفرقه اچولې ده، او کوښښ یې کړی دی چې دا هیواد بحران ته ولاړ سي. داعش هیڅکله د افغانستان پروګرام نه دی، که په یوه اندازه باندې هم له بهر څخه راوړل سوی دی، او پر هغه ریشو یې کار وسی چې بحث منم امین بود آقای کمین که یک ادعای کلان همین است که کشورهایی که در اطراف افغانستان قرار دارن بدون شک اینا بستر میشن برای ورود داعش در افغانستان. وقتی حکومت افغانستان گفتمان میخواه برا بندازه در سطح منطقه که مبارزه صورت بگیره با آراس افغانی و اینا سکوت میکنن. واقعا این سکوت به خاطر چیست؟ از یک طرف صدای بلند میکنن که داعش در افغانستان روز به روز تقویت میشه، و وقتی حکومت افغانستان گفتمان منطقه‌ای مبارزه با آراس افغانی را مطرح میکنه، اینا سکوت میکنن. په افغانستان کې یوه نیمه لسیزه کېږي چې جګړه روانه ده. موږ د حکومت په څنګ کې بهرني ملګري هم لرو، د هغو په موجودیت کې بیا هم جګړه پراخه سوې ده. نن د افغانستان په دېرش ولایتو کې طالب جنګېږي، او د حکومت د ادعاو پر اساس باندې چې تر 100 زیات تروریستي ډلې په افغانستان کې موجودې دي. دا په دې معنی چې د افغانستان حکومت ضعیف دی، او د دې ټولو لویو کارونو د مخنیوي لپاره امکاناتو ضرورت لري، کومک ته ضرورت لري. نو د دې پر ځای چې یو پر بل باندې ادعا کوو د افغانستان حکومت ګرم بولو او هغوی په دې مسایلو کې ښکیل بولو، دا به ښیي چې د دوی سره کښینو، د دوی سره یو ځای کار وکړو. کله چې تاسې د فاطمیونو ډله جوړوئ، له افغانستان څخه ډلې ټپلې جوړوئ، لښکرې برابروئ، په سوریې کې جنګوئ، زه فکر کوم تر دغه ډېر اسانه کار دا دی چې په افغانستان کې که چیرې واقعا داعش تاسې ته خطر وي، د افغانستان د حکومت په څنګ کې ودرېږي، د افغانستان حکومت حمایه کوي، هغه په هغه ځایو کې چې واقعا داعش شي، هغه ورته په ګوته کوي او نظامي، اقتصادي او سیاسي همکاري ورسره وکړي. د دې پر ځای چې د افغانستان د نظام د تهذیب کوښښ کوي، د دې پر ځای چې دلته د اقوامو ترمنځ، د سیاسیونو ترمنځ، د مختلفو ډلو ترمنځ د اختلافاتو ته لمن وهي، زه فکر کوم که چیرې د اوسنی نظام همسایګان یا ګاونډیان له منځه وړي، یا د دې د کمزورتیا د کوښښ کوي، دا به یو بحران وي، او دا بحران به دوی ته هم قځېږي. ما مخکې خپل په خبرو کې اشاره وکړه چې یو جګړه ییز دهلیز منځته راځي. نور که چیرې موږ همدغه غلطې دوه مخې پالیسۍ مخته یوسو، بیا نو د پاکستان څخه نیولې دا اور به بلیږي. په افغانستان کې خو 40 کاله کېږي چې بل دی، په ایران کې به بلیږي، په عراق کې بل دی، په سوریې کې. کله چې په سوریې کې یو یاغي حرکت کوي، په 2 ورځې کې پاکستان ته ځان رسولی سي، بیا نو د دې جګړه ییز دهلیز پر څنګ چې هر څونه هیوادونه پراته دي، دا به ټول له دې اوره څخه ستونزې ویني، له دې اور کې به سوځي، او دا به یو لوی خطر وي. زه داسې وایم چې که چیرې د دغه غټ مشکل او د دې غټې فاجعې د مخنیوي لپاره کار وسي، ډېر به ښه وي. د دې پر ځای چې موږ یو حکومت او بل حکومت ګرم بولو، او افغانستان حکومت باندې ادعا کوو چې تاسې داعش حمایه کوئ، زه هیڅ دا منطقي نه بولم چې
یو کس د خپل دشمن حمایه کوي. تاسې د انټرکنټینټال حمله ولیدل چې موږ څومره افغانان پکښې قرباني سول په دې وروستیو کې د کابل لوی حملې تاسې ولیدلې. دا به څومره منطقي وي چې یو څوک خپل دشمن حمایه کوي او د خپل ځان د وژلو لپاره د خپل نظام د کمزوری کولو لپاره یې حمایه کوي. زه فکر نکنم چې دا د مستقلال دلیل آقای زکریا، بحث مهم دیگه ای است که حکومت افغانستان با ما اسناد مدارکی که خودش داشته حداقل در نشست دوم پروسه کابل مطرح کرده که همین داعشی که در افغانستان فعالیت میکنه داعش است که با تغییر نام فعالیت میکنه. طالب است و به نام داعش فعالیت میکنه و در نقاط مختلف افغانستان. اما وقتی حکومت افغانستان خواهان گفتمان منطقه‌ای میشه، کشورهای منطقه و همین کشورهای مثل چین، روسیه، پاکستان و ایران که ادعا میکنن داعش یک نگرانی است در افغانستان، اینا با سکوت میکنن. واقعا اینا با داعش میخواین چگونه بازی رو در افغانستان به راه بندازن؟ ببینید، در قسمت انتقال داعش قبلا شما گفتین پروژه تروریستی، حرکت های تروریستی در پالی ازی که اهداف سیاسی دارن و در جنگ‌های نیابتی هستن، مسائل اقتصاد یا پروژه اقتصادی هم هست که از این مافیا استفاده میکنه، بهره برداری میکنه و هم دولت های بزرگ مثلا ترکیه تا چند سال از تل تکریت و موصل استفاده کرد و پاکستان هم به گونه از تروریسم استفاده کرده و گاهی به عنوان ابزار سیاسی بر علیه دیگه به کار میبرن، ولو که استفاده اقتصادی از تروریسم نشده باشه. ایران و روس به خاطر به اعتبار سازی موقعیت اهداف جیوستراتژیک امریکا این مسائل مطرح میکنه و میگه که ما نگران هستیم به خاطر که داعش یک پدیده جنجالی است و این شاید امریکا انتقال بده یا کشورها، اما طور نیست. این یک پروژه اقتصادی است. باز مافیا پول میگیرن، پاسپورت هم میفروشن، اما ترکیه و پاکستان پاسپورت آماده میکنه برای اینا و اونم شبکه‌ای که در آیسای موجود است و دنبال دلار هستند. به خاطر پولی کارا رو میکنن. چند نفر محدود داعشی که داخل خاک میه، اما اصل داعش اونم طالبی است که برای خود تبدیل کرده و پاکستان میخواد کارنامه سیاه طالبه که مردم کشته انتحار کرده با عملکرد خود طالب زیر شعار داعش تغییر بده و همچنین با این کله گرگ ایران و روس هم به حمایت طالب بکشانه. این همه طرها پروژه پاکستان است که خیلی ماهرانه بازی میکنه. داعش یک چیزی نیست که افغانستان از اون نگران باشه یا در حوزه کسی، مخصوصا روس چی نگرانی داره وقتی که میتونه 4000 کیلومتر دورتر در سوریه و عراق داعش نابود کنه. او داعش شکست خورده و سرافکنده. پس چرا همیشه بس انتقال داعش را به مناطق شمالی افغانستان روسا مطرح میکنن و حداقل در این نشست هم مطرح کردن؟ چند تا داعشی را که پاکستان انتقال میده، پاسپورت برش میسازه، مافیای پاکستانی یا با وسیله دلار یا ایسای قصدن با اراده سیاسی اینا رو میاره. طالب هم که اونجاست در کنار از او چند روز بیرق خود تغییر میده که سبب نگرانی روس شد و روس به حمایت طالب که یعنی طالب داعش نابود میکنه تحریک شد. در تمامی حرکت ها بقای طالب است و ادامه جنگ. داعش مطرح نیست در قضیه افغانستان و ایده باید مردم افغانستان هوشیارانه و خردمندانه بفهمه. حتی بعضی سیاسیون روسی هم به این واقعیت پی برده که اگر بخواین که جنگ در افغانستان ختم شه دیگه امریکا در این منطقه نخواهد بود، چون اگر جنگ نباشه هر افغان از امریکایی پرسان میکنه به خاطر چی در خاکم هستی، وطن ما ترک کو. اگر امریکایی رو ترک نمیکنه وقت است که مثل که در مقابل روس خستن، در مقابل انگلیس خستن، در مقابل امریکایی هم میخیزه. برای ایران و برای روسیه معقول و درستی یا عاقلانه فکر سیاسی خواهد بود که با حکومت افغانستان و با متحدین جهانی همگام در نابودی طالب کار کنند. زمانی که طالب نابود شد جنگ در حوزه از بین رفت. در اون صورت اگر امریکایی‌ها که اراز دارن، اصلا اراز ایران و روس از موجودیت امریکا در حوزه است و 20 بهانه جستجو میکنن که و این بهانه رو بیشتر پاکستان در اختیار از قرار میده که مشکل خلق کنن. بهتر است که دست به دست هم بدن طالب نابود کنن. اگر امریکا بعد از این خاک ماند، مردم افغانستان اراده خواهد کرد کنار از این خاک بکشه و تعداد زیاد روس‌ها به این باور هستند که باید تروریسم در منطقه نابود شود.
پیش از اینکه با آمریکا درگیر شد. اما پاکستانیا کوشش میکنه که کشورهای دیگر درگیر کنه در قضیه تا راه نجات طالبان را پیدا کنه. و چیز دیگه که در 17 سال باز کسا میگه که امریکایی دستاورد ندارن. امریکا در جنگ‌ها بسیار حوصله دارن، بسیار با حوصله حرکت میکنه. اشتباه حکومت‌های افغانستان بوده که گاهی طالب برادر گفته، گاهی طالب مخالف سیاسی گفته و این سبب شده که امریکایی‌ها اقدام عملی نکنن. اما امروز زمانی که امریکایی‌ها اقدام عملی میکنن و به صراحت بار گپ میزنن که ما میخوایم در جبهات جنگ طالب شکست بدیم، پاکستان بیشتر دست به کار میشه که منازعات سیاسی در علاقات سیاسی ما ایجاد کنه. اکنون زمان از این نیست که ما اختلافات سیاسی ایجاد کنیم. باید بسیار خردمندانه از اختلافات درونی و از اختلافات سیاسی که باید افغانستان از اعضای مختلف ساخته شده، از گروه‌های مختلف ساخته شده، از اقوام مختلف ساخته شده، اما تمام از یا قربانی یک حادثه بزرگ تروریستی است. باید ما به این واقعیت پی ببریم و همگی متحدانه ابتکار سیاسی کنیم که یک انجام از یکی دور نشیم که تا بتونیم که دنیا اراده کرد طالب نابود کنیم. اما ما میبینیم که عوامل پاکستانی برای ما اختلاف ایجاد میکنه. مثلا عطا مطرح میشه، مثلا تذکره الکترونیک بی موقع مطرح میشه. این وقتش است که ما متحدانه دشمن را نابود کنیم. وقتی که ما با حاکمیت سیاسی جمعی رسیدیم و همگی ما از مرگ نجات یافتیم، وقت خردمندانه و عاقلانه دیدگاه سیاسی را با یک اجماع فکری و با تئوری اجماع علمی ما بتانیم منافع خود هم در سایه اقتصادی و هم در سایه انکشافات اجتماعی و سیاسی متحدانه حرکت بدیم و ما در یک مسیر تغییر مثبت هستیم. آقای کمین، از دید شما آنچه که حکومت افغانستان و نماینده آمریکا در نشست دوم پروسه کابل مطرح کردن یک مبارزه خوب در برابر داعش در افغانستان بوده و سرکوب این گروه در نقاط مختلف افغانستان، چه شمال و چه در شرق که اینا در ولایت کنر و ننگرهار یک سال گذشته سربلند کرده بودند. ارجحی شما چیست؟ حکومت و متحدینش مثل امریکا و ناتو تانستن خوب مبارزه کنند با داعش تا همین حالا؟ ما مخکې اشاره وکړه چې په یوه نیمه لسیزه کې جګړه پراخه سوې ده، کمه سوې نه ده، افغان وژنه ډېره سوې ده، کمه سوې نه ده. دا په دې معنا چې د افغانستان حکومت هم ضعیف دی، لکه څنګه چې ښایي په هغه شکل باندې مسلکي کسان موږ نه لرو چې په سیاسي ډګر کې، په نظامي ډګر کې په ښه ډول باندې افغانستان رهبري کړي. ځکه نو ستونزې ایجادیږي او ستونزې تر دې حده رسیږي چې نن په افغانستان کې موږ تر 100 ډېر تروریستي ډلې لرو. یو شي ته که چیرې تاسې متوجه سئ، تر 2001 کال وروسته چې افغانستان 4 لسیزې کېږي په جګړه کې دی، تر 2001 کال وروسته چې یوه نیمه لسیزه ده د جګړې شکل اوښتی دی. په افغانستان کې کومه جګړه چې د یوه نیمه لسیز څخه روانه ده، قیمت ترینه جګړه ده، یو ډېر لوړ قیمت باندې دا جګړه مخ ته ځي چې دا یوازې د غرب او امریکا په وسه پوره ده چې په دې جګړه کې واوسیږي او دا مخ ته یوسي. دا نه د پاکستان په وسه پوره ده چې په دې موضوع کې ښکیل پاتې سي، نه د ایران. تاسې ګورئ ایران کله چې امریکا پر افغانستان باندې یرغل کوي، د دې پر ځای چې د ایران د لاسوهنو مخه ونیسي، بې تفاوت پاتې سول. ایران نهایت تر ډېره اقتصادي پانګونې دلته وکړې، په سیاسي لحاظ باندې، په اجتماعي لحاظ باندې ډېر لاسوهنې شروع کړې او مخ ته ولاړه. کله چې امریکایان عراق ته ځي، همدا شکل باندې ایرانیان داخل سول. په سوریه، فلسطین او یمن کې خو هم ډېر ښکیل دي. نو ایران یو داسې هیواد نه دی چې په 5-6 نورو هیوادو کې دی په جګړه کې پاتې سي، چې د دې اقتصاد نه ایجابوي. پاکستان هم په یو نیمه لسیزه کې چې په افغانستان کې په جګړه کې ښکیل دی، په دې قیمت ترینه جګړه کې نور یې تر وس وتلې ده. که چیرې تاسې خبر لرئ، د پاکستان کې سخت اقتصادي بحران دی. په ایران کې هغه ورځ سړکونو ته خلک د لوږې او بیکارۍ څخه راووتل. که په همدغه شکل باندې جریان پیدا کړي، د دغو دوو هیوادو حکومتونه ضعیفه کیږي او وسلوالې ډلې پکې پیدا کیږي. همدغه وسلوالې ډلې پراخه کیږي، اوس 100 یې تر دغه هم ډېرېږي او دغه دوه هیوادونه هم ګواښي. کله چې دا دوه هیوادونه وګواښول سول، یو بحران رامخته کیږي منطقوي، چې بیا نه روس کولی شي دا کنټرول کړي، نه چین کولی شي او نه امریکا کولی شي چې دا کنټرول کړي. نو ښه دا دی چې صادقانه مخ ته سره ولاړ سو. هغه دا چې که یوه ډله بده وي، بده ده، که چیرې زما د ګټو لپاره وي خو ښه ده. یعنی یو ورځ طالب په وړاندې 100,000 فوج د ایران پر سرحد باندې راویستی چې هغه ډله دې بده بلل، نو نه هغه ډله ښه ده، حمایه کوي، چون ستا په ګټه ده او داعش بیا بد دی ستا لپاره. زه فکر کوم چې همدغه غلطې پالیسیان یې د دې منطقې او ګاونډیانو زمینه مساعدوي چې داعش غوندې نورې ډلې هم دلته پیدا سي.
کله چې په افغانستان کې 4 لسیزې جګړه ده، کله چې په افغانستان کې 1.5 لسیزې جګړه ده، ولې تاسې همکاري نه کوئ؟ یعنې که همدغسې ګډوډۍ په افغانستان کې شروع وي، د داعش غوندې به نورې ډلې هم پیدا سي او دا به تاسې ګواښي. دا صحیح دی چې تر پرونه پورې داسې ډله نه وه چې تاسې ګټو ته خطر ورسوي، خو دا پیدا کیږي او هغه وخت بیا تاسې دا کنټرول نسي کولی. نو مهمه خبره دا ده چې د افغانستان د حکومت سره یو ځای، د افغانستان د خلکو سره یو ځای صادقانه پر داسې پالیسیو، پر داسې تګلارو باندې کار وسي چې یو بل تخریب نه کړو بلکې یو بل حمایه کړو. یعنې د تخریبي پالیسیانو پر ځای حمایوي پالیسیانی آماده کړو او کار از دید شما امریکایی ها چقدر تانستن خوب بازی کنن کنار حکومت افغانستان؟ چون موږ په جګړه کې یو او موږ له امریکا څخه همیشه غوښتنه کړې ده چې افغانستان ته سوله راولي. ستاسې هغه جګړیزه پالیسي طرفداره موږ نه یو. موږ نه غواړو چې زموږ کلي او وطن بمبار سي، موږ نه غواړو چې افغانان ووژل سي، بلکې موږ ته د سولې ستراتیژي راوړاندې کوي، موږ ته د سولې پالیسي راوړاندې کوي. هغه پانګونې چې تاسې په جګړه کې کوئ واقعا ډېر مصرف لري. که چیرې د هغه یو کوچنۍ برخه پر سوله باندې ولګېږي، زه فکر کوم چې دا به ډېره مفیده وي. تاسې ګورئ په 2001 کال کې کله چې نوی حکومت رالی، طالبان کورو ته ولاړه او هغوی ویل چې نور موږ له جګړې څخه لاس اخیستی دی او هغوی ته په یو شکل باندې عمومي عفو هم اعلان سوه. خو بیا په ډېر لنډ وخت کې هغوی له کورو څخه راووتل، هغوی وډبول سول، بندیان سول، ګوانتانامو ته واستول سول او بګرام کې بندیان سول. بالاخره دا خلک مجبور سول چې د پاکستان لمنې ته ځان واچوي. پاکستان هغه پاکستان چې 90% خاوره یې د افغانستان په مستقیم او غیر مستقیم شکل باندې اداره کول او هغه صفر ته رسېدلی او د هغه رقیب هند په افغانستان کې لوبیږي. هغو د خدای غوښته چې داسې کسان راسي او هغوی حمایه کړي. نو دغه اشتباهات دا که د افغانستان حکومت په هغه وخت کې کړي دي، که امریکا کړي دي، دا باید جبران سي. نه باید نور افغانان تهدید سي، نه باید نور افغانستان د افغانانو لپاره یو داسې ځای سي چې دی پکښې نسي اوسېدلی. زه فکر کوم که چیرې یو افغان هم خوابدی وي او بهر کې وي او د افغانستان د نظام په وړاندې جنګیږي، ښه خبره نه ده. ښه به دا وي چې لکه د کابل پروسې دوهم کنفرانس کې چې د افغانستان حکومت په ډیرو جزئیاتو په ډیر ښه ډول باندې د سولې لپاره خپله تګلاره وړاندې کړه. که دا کار مخکې سوی وای ډېر به ښه وای. اوس هم ناوخته نه دی دا کار وسو او دغه تګلارې ته دې عملي پروګرامونه هم برابر کړي تر څو طالبان خپل ملک ته راسي او په واقعا سره د حفاظت وکړی سي، بیا هغوی له کورونو څخه راونه ایستل سي او بیا مجبور نسي چې بیا ولاړ سي. ممنون. آقای زکریا، بحث مهم و اساسی در بازی‌های منطقه‌ای یک قدرت کلان چین است و چینایی‌ها در این کنفرانس ادعا کردند که ما آماده همکاری منطقه‌ای هستیم، ما آماده هستیم با کشورهای منطقه در مبارزه با آراس‌افکنی با حکومت افغانستان و کشورهای منطقه همکاری کنیم. حالا شما چقدر باورمند به صداقت چین به عنوان یک قدرت کلان در منطقه هستین که واقعا می‌خواهند همکاری کنند در بحث مبارزه با آراس‌افکنی؟ ببینید، منفعت یک چیز بسیار مهم است. اگر منفعت اقتصادی در افغانستان ایجاد شود، کشورهای همسایه منفعت خود او میبینن، ناگزیر هستند که باید در جنگ بر علیه توریسم و ابزارهای نادرستی که به کار میبرن از او منصرف شوند و جنگ بر علیه توریسم و قاطعیت هدف بگیرن. چین وضع تجارت بحری خود در دراز مدت خوب نمیبینه و هم انتقال کالاها از طریق ساوت پاسیفیک از طریق بر برش بسیار طولانی و دشوار است به اروپا تا 40 روز 40 چند روز انتقال میکنه. اما اگر این خطرات محاسبه کنه که زیر دریای امریکایی ها یک روز محمولای کالای چینایی ها را منهدم میکنه، مجبور هستن که به ترانسپورت و ترانزیت جدید که حوزه ایرو در نظر داره، آسیا میانه، افغانستان، ایران، آذربایجان، از این طریق تجارت کنه که بسیار علاقمند است. شمال افغانستان رشد بسیار خوب میکنه و 1/3 یا 1/5 راه تجارتی و انتقال کالاهای تجارتی که امروز از دبی است از طریق افغانستان خواهد شد. بنابراین اینا یک علاقمندی دارن که سرمایه از طریق حرکت‌های ایروئیژیا، اقتصاد ایروئیژیا دوباره در حوزه اقتصاد رشد کنه و چین هم بتونه منفعت خوب بگیره و کالاهایش در ظرف 72 ساعت به اروپا انتقال کنه. این یک هدف خوبی است که باید پاکستان ترک کنه و پاکستان چینی که 1250 کیلومتر از کوه قراقرم تا بندر گوادر سرک ساخته، ریل ساخته به خاطر آینده اگر راه بحری سخت میشه از طریق پاکستان. اما راه آسان‌تر امروز دوباره میخواد احیا کنه و شاید هم پاکستان رو ترک کنه. اگر منفعت خود چین در این ساحه ببینه،
و رشد اقتصادی افغانستان سیگنال های خوبی باشه، پاکستان رو ترک میکنه، در پروسه صلح میایه. هر کسی که در پروسه صلح میایه هدف داره و پاکستان هم وقتی که پروسه صلح چه اهداف اقتصادی روش کنه، پروسه صلح هدف عمومی در ذهن کلگی باشه، دست از حمایت طالب بر میداره. طالب یک وسیله بوده که طالب در فرمای مختلف یا افراطیت از شروع مجاهدین که حمایت پاکستان بود، افراطیت رشد کرد، القاعده آمد، طالب آمد، اینا فروکش میکنن، یک بار رشد میکنه یک بار نابود میشه. با آمدن امریکایا اینا پاکستانی‌ها یارو در سنگرها برد، تبلیغات داد، گفت شما جای به جای تا فرصت برابر شود. و برای امریکایی‌ها جنگ باید با حوصله‌مندی اجرا میشه تا چهره طالب و حرکت‌ها و اخلاق از به مردم معلوم شود. چه انسان بیگناه را میکشه و چند سالی که اینا به وسیله بی 52 امریکایی‌ها رانده شدن یا رانده نشدن، در مراکز تعلیم و تربیه پاکستان جابجا شدن که دوباره برگردن. و هر زمانی که پاکستان امریکایی را بازی داد که ما صلح میکنیم، این پروژه صلح در حقیقت دشمنی با ملت افغانستان بوده که تا این پروژه صلح فرصت‌های خوبی رو برای حیات طالبان ایجاد کرد. از یک طرف پول از امریکا گرفت که ما در افغانستان صلح میارم، از جانب دیگه طالب مسلح کرد و بالاخره زمانی که نزاع سیاسی رو دید، قوای امریکایی از افغانستان بیرون شد، یک بار طالب داخل افغانستان کرد، به خرابی زد. هیچ وقت طالب در خانه خود نشسته. طالب همیشه در کمین و تخریب افغانستان بوده. زمانی که فرار کردن مقاومت جنگی نداشتن، در دستگاه آیسای اینا تمرینات میدیدن و اینا شبکه‌ای ایجاد کردن به خاطر خراب کردن که دوباره بیا جنگ نیابتی پاکستان آغاز کنن. و زمانی که فرصت دیدن دوباره داخل شدن و ملت افغانستان از روز اول برزی مسائل را مطرح کرد که ادغام مجدد، مسائل عمومی، عفو عمومی، اما اینا بر روی مردم تفنگ کشیدن. هیچ وقت و امریکایی‌ها به معنای از این است که یا شکست خوردن، 17 سال جنگ طولانی است، در مقابل کمونیسم 60 سال یا جنگ کردن، بسیاری نقاط دنیا را از دادن، اما دوباره احیا شدن. برای طالبان بسیار فرصت دادن، به تروریستان خواستن که چهره از یار مردم ببینه. اگر روز اول کل زیر میکش مردم میگفت آدمای خوب از بین بردن، اما خوب شد که عملشان مردم دید و آل وقتش است که مردم با قاطع در مقابل از بجنگن. ممنون، سپاسگزار. آقای کمین بسیار زود کوتاه اشاره کنین، فرصتایی که حداقل در اختیار حکومت افغانستان است تا به خوبی ازش استفاده کنه چی است در این تا یک موقعیتی که به وجود آمده؟ زه فکر کوم په دې وروستیو کې منطقوي او نړیواله اجماع په منځ راغلې ده او دا د افغانستان د حکومت بهرنی سیاست یو ښه نتیجه ده چې دا کار سوی دی او اوس یې نړۍ دې ته په دې فکر کړی دی چې واقعا د افغانستان د ستونزو ریښه په افغانستان کې نه بلکې بهر ده او باید پر هغه نقاطو باندې فشار راوړل سي. زه فکر کوم چې همدغه پروګرام ته په همدغه شکل باندې ادامه ورکول سي او د افغانانو دغه مظلومیت په نړۍ کې نړیوالو ته وښیي چې موږ په کوم حالت کې یو او واقعا زموږ ستونزې له کوم ځای څخه دي او د افغانانو هغه چهره چې همیشه په سوله کې ژوند غواړي، پرمختګ غواړي، آرام ژوند غواړي، دا نړیوالو ته ورسوي. زه فکر کوم چې همدغه ښه لار ده او د کابل د پروسې غوندې کنفرانسونو ته ادامه ورکړي، دا به ډېر ښه نتیجه ولري. سپاسگزار حضور شما مهمانان در بحث و سپاسگزار از شما بیننده ها که این بحث را صمیمانه دنبال کردین. تا بعد، خدا نگهدار.